وای زید واده کور کې دم لاس تی نو زید واده کور کې دم لاس تی نو نو زه د خزو په بور کو وې د شم تمام شپه په دخنې دو تیر شو وای ما ویل جوړ خالد د شوندو په سر ما ویل جوړ خالد د شوندو په سر چې ورنګ دې د جنای خواته شوما بر شو چې مڅ ترې نه پرواز وکړلو او ما ویل په کوم زیارت د سوال اخی دی ما ویل په کوم زیارت د سوال اخی او چې د زما غوندې باتور ومندو ما ویل په کوم زیارت د لاس اخی او چې د زما غوندې باتور ومندو هغه ویل ورکشه مړه تا کې سدي او چرته چې ووینم دا خکلی خکلی چرته چې ووینم دا خکلی خکلی نو ویم چې کاش که چرې زه صابون وې چې یو نه یو خو به په ځان مګلې دا یو نظم دی البته په درې مرحلو کې لیکل شوی دی د ننګرهار محترم والی صاحب شیرزي صاحب دا لیکل شوی دی وای چې ته نه وې شیرزي صاحب چې ته راغلې شیرزي صاحب او که ته لاړې شیرزي صاحب وای چې ته نوې شیرزي صاحب سړکان زمونږه خام وو چا لاس ور وړی نه وو دا هر څه په خپل مقام وو چې ته نوې شیرزي صاحب د ښار د لخته و ماشي ټولېږي چې څه وراشي د ښار د لخته و ماشي ټولېږي چې څه وراشي دا واړه خو دومره نه وو دا چرګان زمونږ د بام وو چې ته نوې شیرزي صاحب د خار کوسو کې دوړي وران وران او سوړي سوړي د خدای دادا پورې مې پرې دی د خار کوسو کې دوړي وران وران او سوړي سوړي کته نه راغلې نو د چا به ورته پامو چې ته نه وشیر زه سه په خوا دلته چارواکي په سنگ کې زورواکي پخوا دلته چارواکي پسنګ کې زورواکي هر کار به یې کولو خو له سره به ناکام وو چې ته نوې شیرزي صاحب او چې ته راغلې شیرزي صاحب سړکان زمونږ ودان شو د ښار لارو کوسونه ورک ماشي او مچان شو چې ته راغلې شیرزي صاحب خوشحال دوکړه ماران شو خوشحال دوکړه ماران شو نن دوی پهلوانان شو خوشحال دوکړه ماران شو نن دوی پهلوانان شو د قصر حویلۍ نن پراخه لوی میدان شو چې ته راغلې شیرزي صاحب او د قصر دروازې تریوزي اوازې د قصر دروازې تریوزي اوازې یوې په کې لا دا چې فرهنګیان خپلو کې وران شو چې ته راغلې شیرزي صاحب او دا دومره ډیر پارکونه لغت یو سکونه دا دومره ډیر پارکونه لغت یو سکونه ځوانان په دې کټونو ټول د مخې بدماشان شو چې ته راغلې شیرزي صاحب دا لوکس لوکس هوټلونه د خوار غریب جیبونه دا لوکس لوکس هوټلونه د خوار غریب جیبونه غریب سرمایه‌دار سره په دغه ټکی وران شو چې ته راغلې شیرزي صاحب په قصر کې سندري په خار کې د سوالګري په قصر کې سندري په خار کې د سوالګري کستا همدا سي حال وي بم بواړه بلنګان شو چې تر اغلی شیرزي صاحب او کتلاړي شیرزي صاحب کتلاړي شیرزي صاحب دا هر سبا به ساړ شي دا وګي ډلی ډلی بنو بیا څنګه ماړ شي کتلاړي شیرزي صاحب اول هنرمندان ویریږي به پزان اول هنرمندان ویریږي به پزان ته ګوره کتلاړي په خور ته بستان شي کتلاړي شیرزي صاحب او دوهم دی ژورنالیست شتما سره لیست دوهم دی ژورنالیست شتما سره لیست ویریګم دا خواران به د لغمه ټول زاړ شي کتلاړي شیرزي صاحب او دریم زنی شاعران چې شی به یتیمان دوهم دی ژورنالیست شتما سره لیست ویریګم دا خواران به د لغمه ټول زاړ شي کتلاړي شیرزي صاحب او دریم زنی شاعران چې شی به یتیمان دریم زنی شاعران چې شی به یتیمان ستاده ور کې لوی شوی و په خپل به واړ شي کتلاړي شیرزي صاحب
او اوس ناست لا برحال خبر کړل بریال اوس ناست لا برحال خبر کړل بریال ذخیر په دی وینای کمارستا پچاړ شي قتل اړ شي.